बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ब्रेग्स ला په پریویس لیکچر کې مونږ ویلو چې ایکس ری ډایفریکشن پوسیبل شو بای سوډیم کلورایډ کریسټل سټرکچر ولې مونږ وی چې پای کې داغه چې کم انټرپلینر سپیسینګ د اټمونو مینس کې دومره سمال لې چې هغه کمپیریبل لې د ویو لینث اف ایکس ریز او داغه ډایفریکشن کولای شي نن په هغه بیس باندې مونږ کوو بريگز لا after the name of scientist Bragg scientist the study of atomic structure چې موږ بیا atomic structure study کوو of crystals the crystal atomic structure به study کوو by the samad sara x-rays was initiated in 1914 by W.H. Bragg and W.L. Bragg دا دوه کسانو په جمع باندې کړو have remarkable achievements هغه څنګه انتهایی سیمپل ګوره وته एक्सप्रेशन पर ब्रेग्स लागवी कदा जमा सर क्रिस्टल स्ट्रक्चर दे होता तो गोरे दादा गोगा प्लेन दादा गोगा द क्रिस्टल स्ट्रक्चर का प्लेन्स दी यौदा दे वकेले दूसरी दुरिश्य लोग कुछ एक्स रेज दिरा वागस्तल वकेले हा एक्स रेज with the x rays chirashi juda ora let's suppose there is awalmi layer na reflect show disirage bia کم چې دویم دی لیټ سپوز دا دویم راغی او د دویم پلین نه ریفلیکټ شو دلته کې راغی او دلته کې لیټ سپوز کده مال هغه برایټ فرنج راکې یا کنسترکټیو انټرفیرنس کې تاسو ته پته را چې چل وکي ګوري کنسیډر د فیگر ان وچ ټو پیرالل ایکس ریز دا فرست او دا سیکنډ first and second are incident at the first and second layer of the crystal دی وسو کې تاسو ملو دی د دوه لیئر په منځ کې سیپریشن څومره دی D is the separation between the two layers. The angle chire da theta. The theta to glancing angle. Or glancing angle aga which is complementary to the angle of incidence. Priman zan po okay. Angle of incidence. Rao to suri khabar zan po okay. Tasu pa class 10th ki video. Cause da point of incident hai. No mungi kamungi ta normal ra ko da normal le kana le. No da che ka paras ke x-rays ra kalin tasu ta pata the normal or the incident ray pa means ki the angle of incidence وي نو لیټس او ان دی وي نو د دیزي نواله د دیزي پورې ټوټل انګل څومره ده 90 لکه څه دی خو وګورئ دا ټوټل انګل څومره یا دا 90 نه چې دا 90 ده دا به څومره شو انګل اف انسیډنس نو دا باقي چې کوم پاتې شو دا کوم انګل وي glancing angle کله دلته کوم به سکون ور دقه نو سر ماته بسنګ پته لګي څه پته لګي کمپلیمنټری دی ته چې د سم نه سره راځي 90 نو پکې دی کدا زم چې دا 60 ده تاسو راته دا 6 دا وسمري 30 وای کنه لیټ سپوز کدا 70 دا وسمري 20 دي خبره مقصد دا ده یعنی کته ته انګل اف انسیډنس معلومي یو 90 نه کا ماینس کا دا باقی ته سپاتې شو glancing angle کوم انګل کم چې د انسیډنت ری او د اولنی پلین په مینس کې ده د glancing angle وای theta is the glancing angle which is complementary to the angle of incidence pause was now the two reflected rays تاسو ته مې دوه reflected rays دي reflected کم چې هغه واپس شوي دي نو یو د کم پلین نه د اولنی اره دی اول فرست پلین او بل کوم یو نه د سیکنډ now the two reflected rays from the successive planes پر لپسې will reinforce each other وای دوی یو بل ری انفورس کوي یو بل به سپورټ کوي تاسو ته پته په یو کیس کې کوم انټرفیرنس کوي کنسترکټیو will reinforce each other if the path difference between them is m lambda او m به سپورټ کوي 1 2 3 0 پاسبل بنئ path difference ځکه 0 نشي کېدای یو د لپاسنې سرفیس ته یو دا path difference به 1 time 2 time نو path difference به سپورټ کوي m به سپورټ کوي 1 2 3 وس خبرې ته وکړي خاطر څو دا کوېسچن تاسو نو کی دا خو ریفلیکشن دی دا خو ډایفریکشن نه دی لکه دا خو ریفلیکشن شو دا راغی واپس شو دا اکچولی ریفلیکشن دی خو دلته کې چې دوی کوم هغه ریزلټ ورکړي نو هغه د ډایفریکشن بشان دی لکه برایټ او ډارک او دا نو دا اکچولی دا خبره د ریفلیکشن دا خو د ریزلټ ټول چا بشان دی د ډایفریکشن بشان او بالکل ها دا دی هو ګوره وس په دې کیس کې ری 2 چې دی ری 2 دا 1 دی دا 2 شو کتا سو ګورئ د دې سراغه او د سیلار دسی ته خبراري سو کتا سو ګورئ
دا داسې راغلی دی او داسې تللی دی نو اوس دا یو د ده نه سیوایي لاره کور کوي او که تاسو ته دې موږ سیوایي لاره به داسې معلومو سیوایي څه به ډرا کوو پرپینډیکولر نو دوه ځای ګوره سیوایي ده دلته هم سیوا شوي ده او دلته هم که ته وګورې که نه ما ته وګورئ دا خو هغه یو شان دي که نه داسې دای ځای پورې هم یو شان دي په دې ځای کې مسله ده نو ګورئ ښه د دې پوینټ نه به پرپینډیکولر ډرا کوي هغه موږ نو د ده نه چې پرپینډیکولر ډرا کړي دا شو دته پرپینډیکولر ډرا کړي دا شي په دې کې پیدا سره ووته دا ستاسو سره هغه سیوایي لار رالی ښکارېږي راته په دې ډایګرام ښه دې پوینټ له ما څه نوم ورکړی دی A دې پوینټ له B دیو له C دیو له B ډیش نو سیوایي لاره کومه شوه سیوایي دا شوه او دا شوه نو دا څه دی BC او دا څه دی CB ډیش دغه سیوایي لاره ده دا معلومه څنګه ده پات ډیفرنس د دې پات ډیفرنس په ځای والا ګول غواړي نو بیا وګورئ glancing angle theta نو که دا theta دی نو موږ ویلو دا به هم theta او دا به هم صحیح theta به نو اوس به کېږي چې دا theta دی سره دوه ټراینګلې جوړې شوې زه صرف دا یو سالف کوم هم به مسله حل کړي یو ته ګورئ چې دا theta دی پکې دی theta ته چې مخامخ سایډ ای ته څه نوم وایي پرپینډیکولر نو چې تاسو ماته وایي که زه دا ځای دا انټرپلینر سپیسینګ دی که نه دی دا څه برابر دی ډي نو چې دا ډي دی او کمپوننټ کې ریزالف کړي چې دا ډي دی نو تاسو چې وایي چې ویکټر اف دی نو د تیټا سره چې به اف کاس تیټا او تیټا ته مخامخ اف نو ماته ووایي نو چې دا تیټا ده او دا هغه ډي دی دا ځای هغه ډي دی دا ځای ډي نو چې تیټا ته مخامخ دی ته به څه نوم ولیکئ ډي ساین تیټا ډي دغه پات ډیفرنس زما په کار ډي ساین او داسې کړي دغه شان دا بل ټراینګل دی بیا که ډي دی تیټا ته مخامخ بیا پرپینډیکولر دی ډي ساین تیټا تاسو ماته ووایي پات ډیفرنس دا او دا که نه نو دا څه برابر شو ډي ساین تیټا او دا هم څه شو نو ټوټل پات ډیفرنس شو 2D ساین تیټا چې دا تیار دي څه وایي 2D ساین تیټا نو ګورئ ښه as ray 2 cover more distance than ray 1 نو پات ډیفرنس څوک راغلیو BC او پلس CB ډیش او is equal to m lambda هغه فارموله کې هم که فرض کړئ مال برایټ راکړي نو ګورئ وتا بی ها په ټراینګل کې تاسو ته ما وی ټراینګل ABC کې چې تاسو وایي ټراینګل ABC نو دا BC سایډ چې دی BC دا څه برابر دی AC sin theta دا دی کنه AC sin theta او BC نو کته بیا AC ته وګورئ AC د څه برابر دی D sin ها BC څوک ته پرپینډیکولر دی کنه دی نو تاسو ته مې پرپینډیکولر برابرۍ sin theta سره برابر sin theta is equal to perpendicular divided by hypotenuse some people no sin theta is equal to perpendicular over hypotenuse no perpendicular is equal to hypotenuse sin theta hypotenuse no چې ته BC دا برابر دی hypotenuse D او sin theta نو hypotenuse دا دی خبره پوهیږئ او sin ځکه موږ وایو کنه یا ډایرکټ دې ولیکئ د ټراینګل نه ډایرکټ ولیکئ BC برابر دی D sin theta او CB ډیش هم څه برابر دی او کله ته وایي BC برابر شو AC sin theta او AC څوک دی AC خو سره D دی AC دا ځای دی کنه دی D دغه شان دی بل ته وګورئ CB ډیش اب هم څه شي DC sin theta no overall ته path difference no path difference is equal to 2D sin no this is our Bragg's formula 2D sin theta is equal to m lambda اوس په دې کې logical points سره m is equal to 1 2 3 اوس خبرې ته وخت دی 0 پکې نه ښه ځکه 0 path difference به خامخا اوس وخت دی theta تاسو ته د glancing angle وا lambda اوس په دې کې دوه خبرې به په دې ثابتې فارمولې کې درې شیزونه به دي په یو ټایم به تا ته دوه معلومي یو به نامعلومي وخت دی په دې کې یو دی wavelength بل دی glancing angle بل دی د دوه پلین په منځ کې separation نو څو شیزونه شو په یو ټایم به دوه معلومي دریم ته معلومولی شي لکه مثال په طور ماته د یو کرسټل سټرکچر په منځ کې انټرپلینر سپیسینګ څومره دی ماته معلومي هغه شو glancing angle څومره ده په دغه ټایم کې زه په ده باندې یو ایکس ریز فال کوم نو د دغه ایکس ریز ویولینت به صحیح دغه ایکس ریز ویولینت به په دې فارموله معلوم کا ها که ویولینت معلومي glancing angle معلومي عام طور موږ ته دا معلومي لکه زه په یو کرسټل سټرکچر ګورئ ښه زه په یو تاسو وایئ که نه دا کرسټل سټرکچر څنګه سټډي کوي زه کم قسم لایټ یوز کوم د هغه ویولینت به ما ته د مخکې نه پته وي
په کمینګل چې زه راځم هغه ما ته پته وي. نو زه د دې ځینه بیا د دغې کرسټل سټرکچر د ایټمونو په منځ کې انټرپلینر سپیسینګ څومره دی هغه څه کولی شم معلومولی شم. کلیر دا خبره؟ نو خبرې دلته کې دا شوې 2d سو ساین تھیټا از اکول ټو ایم لیمډا. ایم به پکې څه پوټ کوو 1 2 3. بریگز لا یوزز د بریگز لا موږ په کم کم ذکر اوس استعمالو. اوس مې نه ته ووایي اولنی یوز سره ټو فایند ډي. ډي څوک دی؟ انټرپلینر سپیسینګ بټوین سیمیلر پلینز اف ا کرسټل. نو ماته به ډایرکټ انفارمیشن ټول راشي. د ډي به څه فارموله یوز کوو؟ که زه ډي دې ځینې یوازې پاتې کړم نو ایم لیمډا ډیوایډډ بای 2 ساین تھیټا. دویم نمبر یوز diffraction of X-rays is very useful in determining the structure of biologically important molecules such as hemoglobin. تاسو دا ټول property explain کو یا په دې باندې معلوم کړي. important constituent of blood and بل زره چا خبره کوم DNA دا structure په دې باندې سره شي کنه دی یا ډبل هیلکسو structure دی. نو دا چا خبرې وکړي هیموګلوبین او د سا structure دا ټول په دې طریقه باندې explain کوي. دریم نمبر it can be used تاسو وخت ما وي it can be used to find wavelength of خو دا غیر لپاره پتا ته تیټا او سم معلومي ډي معلومي. ام عام طور موږ سپورټ کوو. نو ګوره دا ام څوک دی وکې دی که د دنه د د په لیاس سره شوی نو ام به پټ کوئ 1. ام به پټ کوئ څه که د دیو او د دیو په منځ کې پټ شي نو ام از ایکوال ټو 2. نو زمان مطلب د کم یو نه او د کم یو نه ته راځي ام به تاسو هغه پټ کوئ. نو تاسو ته به باقاعده د بریگز لا مطابق ویولینت ګلانسینګ انګل او سیپریشن بټوین د پلین څه کولی شئ معلومولی شئ.